سکه زما دوستا تیر ولا ما جمعه تزم منزلا تا پتا شرم جن اپڈیٹ را غلی دی زی چل وکم تا کول سو روکا کنا دا ولا ایفون پدیر خست پب جی کیگی وا ایفون آہا دینی کان تشا دانی کان دکان دگی ناغلی دی تالا ما موبایل دیر با در کلیو چی تا سبق ہوئے زمان زمان پلار واقستو انا کترا چا سر خبری کی عمر ساری چپ چا سر نا دا جی نوالی پیر وان دی سا سبق دو تو بری کچا والی ری پلار ریلا جو کم زمان خبرو کی را دانگی دا والا مشر موبایل بری انا ٹک ٹاک کوا زبری سفیرہ سفوئی گما ورے کچی را مجر خوب پر خبرونو بن را دا تیم کنا تو تو لڑو پر سیاست پانی جگڑی کری داوالا مشرا ریڈو پر ایک دانا خبرو نکوا کدا دیم خوا خبر اوکنا زا لا میل ریڈو والا وزو سبق سنگیاد کم زیا داسو چې دا به نه زیاته پیسې به کله سٹارټینګ دا چې دا انډیا چینل لګولې دیو نه می کتاب بیا خو دو او دا بل نه می تسبیح او دا یو بګی ریډوم لګولې ها تو بیا رالی رانه ما خو تش نه مرا غلې تعالی می بیټ را وړې کم دې ستاسو خو نشته دا والا بیټو مزي چرچی کوا هلا بیټو اسی شیطان سبا خو روجر تا خو بتړی ته بسکی زجی بتا زبان یو لس مش مهنت پکما تاسو یو مش من اس نه شي کول پروجي کې مون ګنا نه کو مون زنه بکاو سبق په وای تلاوت نه بکاو اجي سی بو ونی سبا روجرا ساس تیارې دي سبا روجرا او زمون دا تیارې دي چې د خپل دکاندار سره یم او ټول ارسمي ګران کړ خپل مرګرو ته مومي چې هر څه ګران کوي ځکه چې زموږ خپل تا یو میاشتا د ګټي وټي دي نه بغیر خپل مون کټنه شو کولی دا دوم تیارې دي او که نور څه ګناي نه غلط مو وای کاو به دا خیره دا زم ته اړه دی روزي ته ارسم یو ته ګران کړه حضور سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے شیطان نے رب کریم کی بارگاہ میں یہ کہا تھا کہ اے مالک مجھے تیری عزت کی قسم جب اللہ نے اسے کہا نا کہ تو نکل جا تو مردود ہے تو اس نے کہا مجھے تیری عزت کی قسم جب تک ان کے جسموں میں روح باقی ہے میں نے گمراہ کرتا رہوں گا